cum l-am vorbit eu? Tis cu țărac, dată o spart pe lucram, vreau dată pe la cea. Am alea bucă, ai buscut pe ufure. Deța mea, știi că se cala. Eu ți-am zis după toată locul tău, ce mășma e. Păr si pat de cele asta. Mășărie cu ăsta, de asta țaca bără cava. Eu ți-am zis de inam ca bine să zic că două mânt că muhăpat jodă. De piar din muhăpat cu să zăpă cu te cău. Riștie vără zăpă cu te cău. Rozdie vără zăpă cu te cău. Nu da ce răgă din nasul răcău inam. Bine ce pătă dacă de cava de te chisă că te cădără ai. Tăcă mă de piar de zăzat că mă de tindera sactă de inam la că mi-a cabără cu Eu ți-am zis că da sub bani țigă nu. Păi ho, păi pe zăgăle se mă stăzi eu tău gărăi. Nu da ce cum ar șugă, alhamdulillah, Anwar Salim Khan, da mura călă, nu sucur la jordă, a da sub ce bani țigă te itifac, păi da de pază, mă halim să-i sunga ca pazar și urmă să-i. Allah mă da ce suc la ra, a ce da ce suc, inșala, camia, băi, tu cupă da. Bismillahirrahmanirrahim. Tulună mâcșe, زکم ملمانه چرا غلی دی ملک نور سلیم خان د نور کوم علاقې کسان غلی دی دو زړه سره شکریا دا کوم ډیر ډیر شکریا ملک صاحب ټول نمک شه تاز ډیر زیات شکریا دا کوم مور ټول پارټی کار پاکستان تاریخ انصاف حال اج ټول شکریا دا کوي جکا چې پډیر سخ وخت شه تا مور هم لا تاړو ک مور سره یو جای سللې Amura usle de buland de crele, pe sarban de valele. Eșam Khan ta că ture vali amura pitia i pisar de ture valele. Aca doar o ordi mintela amura pitia i pisar de mintela. Nan gora actual halak de pe Facebook band de gori ce ta jalsa ia tă ca sandi jalsia ce i așa cor cor ta orgia ca iul ca să tu ca sandi ta nazi. Ta duci ta janura sau pe cilva ce bandi e, pe deva ce bandi și călă pe mura parte bandi Pakistan ta din zaf bandi. سخت راغله لا دتلاړلې سخت دې نګړه برداشت نور سلیم باندې سخت نو راغله بیا سخت دې ځان رګټ کو ملک صاحب دات یا ساتا چې تا موږ خپل کړو تا موږ غیر دې سلو کیو داسې نه دا ان شاء الله پاکستان تر کې انصاف په تا ته داسې لیډ درکای چې چرنګ مخ موږ شام خان ته ورکړو بلکې یې نه بس جاتی یشام خان دغه کیسه کوله چې یار از علی امین صاحب له وجې نه تاسو نه واوښتل علی امین صاحب ما سره دا زیاتو وک چې زه من استریو درې کړنه علی امین صاحب تاسو نه دا زیاتو نه تکړه استاویر چې ما مرو دور زیاتو ګران کړل چې ما یو په وجې باندې ته مرو ته په سر باندې باندې استری لاړلا ته ما تر وشوال یا پټول منجو چې ما ته وکړل سپور تر وشو چې ما ته وکړل سپور کړی بته چې دا کله سپور کړی دي چې توه یې چې موږ یې په دې تاسو مروت په سر باندې تر کړل نه چې ما ته نور مروت مرشو موږ مروت دی منجی چې ته ما ته منجو چې ما ته وشو ته چې منجو چې تا یو کښنو کر کړای کله سپور ته ما تر وشو دې صحیح دا بته مې غو یلا مين پته کوي چې ما ته کړای ته یګه نه بالا دوستانو تاسو ته ښه سخت ښه پرې پاتا دا چې موږ لیډر عمران خان د ټول پاکستان لیډر د ټول امت مسلمان لیډر انن په جیل چې د چا په سر باندې تاسو موږ په سر باندې یی چې وښه موږ ور رسیدي دور وښه موږ ور رسیدي چې موږ مطلب بار او کله موږ بل نشان نسو خپل نشان مو دغه نه واغستو چاته دغه راغله چاته چشه راغله چاته چشه راغله همره بیا انسان دا نه ده شي کوم تر کې انصاف کاندیدټ هی مور بای غا ته وټ ور کوم یو تا گئے چې چی نشان ور کوي مور نشان سره نه مور یو کاندیدټ سره شار دا 8 فروری ته مور دا غریب مست سرګری ولې دي کنه 8 تاریخ ته دوه مطلب قربانیان تاسو وې دلې چې سیات کارډ وک شو مطلب ډیر غریبانو علاجونه په وکړل نن زمین تاسو وینو چې دغه ظالمانو صحت کارډ ختم کړ صحت کارډ باندې اول ما یو وراره بچای مې و ما پکړای دا یو نه پاره دې کلی چې ډیر خلکو پکړای دا علماء پکړای دا جمعیت خلکو پکړای دا موږ پارٹی دا سي نه دا چې ملګرو وای چې پیټای پر بشای ا جمعیت پر بنی نېشنل پر بنی پیټای پر بنی
nu lig pară bă, nu iau PTI pară bă, arce pară da. Iga na bă, bădă da, pie, bună mă uiți de tăsii da, gătii al cu poringan di. Da, nesele da, tanvariat, tu arce ta pată da, tanvariat, xali așpulo car cu nanu da, pie, bună caval. Voș da, nesele da, cei de PTI căsă, de a plani căsă. Ar boring tăsra da, pie, tăsă, tolo da, pată da. Chiar boring da, pie, poșo. Iga na bădă, gheară bai se ulătă taragai. Chiar accident se la imura gheară bai se milau cu gariban jan răsăi. Dadi șaua ce dadi Imran Khan va jana. Vosta se mustada pe care da gana. Ce nu se limba lucrurile cu Sherafzal lucrurile cu Sherafzal Gora, Sherafzal e marvatul nam lucrurile cu. Tot dunia te urpezându-l, tot Pakistan te urpezându-l. Vosta se mustada pe care da ce mura da lucrurile cu. Ce rău ca găstru grada. Da la lăspână că uita, sfârmăr la lăspână acolo, gălăi la lăspână acolo, boring la lăspână acolo, dar toal hălăc să pe piaji pe PTI bande. Toal de tăcă să mă roace, pe Khuda Tala mi de căsă mi toal pe piaji. Maulian pe piaji, toal pe piaji. Poșile, hoci ki se da, la lăsă chisti de toa. Ceac boring la lăsă chisti de, ceac de la lăsă chisti de, ce mă adică, ca lupta, ca ciup, așa la lăsă chisti de, nu a toal pe piaji pe piaji. Imran Khan paki bandi da tol mu ye islam sarai da aye qom sarai da aghirat sarai da atakra sarai da tol jan khabar ji sirf da wajada man che che sirf lalach da lalach jan hun upaso to isli khuda khatir ko sh chance da warti yaar wo dawar ka na raha gana ta se gulami bhai ka ta se gulami uli dala ولامی مووی دلا چی کومه چاری پیغور پتار انصاف سره کوم کوم ز تو وسه کوم کوم ظلمونه وزلل ا تاسو ټول مختب رات دی ټول وس ی سوشل میډیا ټول خلک بولی شجا تو به سره کای چې وس مونږ ورسی دا چې جا تو به سره کای یو مور سره نه چې پیټی ای سره کای چې پیټی ای سره کای سره به سره نه کای ټول سره به دا جا تو کای ا دا ور به انشاء الله مونږ جا تو ختم کړو زه یو ورګه شری عمران خان پر روان بیا یو نه باد بیا خیر چې کشي موخ پروګرامونه نور دي سره ان شاء الله امید چې افضل خان روان ده ٹھیک سره لا بھائی سره سلام دتا چي چوٹ کی مریض پتا کوي خلک ان شاء الله ډیرو په خاصو نه مندیا مصطفی سره دالته درې امید ده ٹھیک سره جی ورته لیا چې نه بر چرسی له چرس واوړي ان باشک نو مشکیه واخلي لا سونا Imran Khan amur in shala la sunu la sunu. Wa salam. Dera shukriya. Rajin nayo. Je de nizam khilaf in shala gand kum nizam lag gaya da. Wala man nizam lag gaya da. Ta khul amun par rag nisi kawai. Social media band ya khul rai izhar nisi kawai. Ta shi nizam la. Kum la da ko shok ta. Da ma amun par rag nisi kawai be ma ta kum zarurat ta. خبرې نو ورډې شي خبرې ډېرې دي شیر افضل خان روان دا تا جزو باندې دا هغه به هم دلته سٹا بخلی و زه درخواست ورګم مولانا توحیدی صاحب تشارازی او د دین اسلام پر روشنایي شي تاسو ته مولانا دین عند الله الاسلام صدق الله العظیم دیما ډیر ګران محترم او ایماندار مسلمانانو ورونو خصوصا د مړه میلمه جناب نور سلیم خان ټول ته موږ خوش آمدید وایو دا ته عزت مند چې موږ جمع سلی یو دا دی پی ټی آی یو پروګرام دا د الیکشن دی پارا کمپین دا اسلام خو اول اول دی موږ چې چورا محققین علما دی او چې دا ووټو ان نظام چې دا دالانتی نظام ده دا ووټ په نظام باندې چې د کوم ګل بادشاہ جوړو دا نظام غلط تا اول اول خو غلطی تاسو دا وینو چې تو دوګر پیټی آی سره چور زیاته او ظلم وسو چاته په حکومت سرکاري پروتوکول سره جلسې جوړوي او چا ولې جلسې ناکامول کوشش کوي کاندیدیټ چې دا اغا جلو تا چوي خطا چې زنانا سوچو میاستو راسی جلو چې پرتی دی دی پی ٹی آئی چې ټولو نا مقبول ترین پارٹی دا اغا والیڈر نن پا جیل چې پروت تا
چې کیسه لا پورې نه دا په ثبوت کړه هغه په جیل کې پروت تا نو دغه نظام باندې به ته څرنګه حق فیصله وکړي ته به څرنګه په دې سره تبدیلی راولې خو بهرحال عمران خان ډېر با اعظم با همت سړی دا اسټبلشمنټ چلوي یعنی دا ادارې دې هغه چلوي چې دې ته خوفیا طاقت وایي ټول ملک تا کمره فوج دا کمره عدالتونه دي کمره څه شي دي دا دي دوی په کنټرول کې دي دا د نن چې دا قاضي فایزي سکوما فیصله وکړه لا دا هغه نه پیټي نه چې بلا واخستلا نو په دې ټول ملک په یوه نه چې دا سراسر ظلم دا خو چوک ځخ کولای شي ځکه چې دا هغه لا یو خلکو لاس چې دا خبره نو موږ ته په جمعیت دا ویلا چې دا استبلیشمنت دا کوي اچھا او دا موږ استبلیشمنت دا د امریکای او د برتانی استبلیشمنت غلامان دي یو ته منصوبه هغه ور کوي ا منصوبه ور کوي دوی بیا عمل پکوي نو موږ د دغه خلاف ور چتلی و چې را دا به موږ دا نظام به موږ ختمو خو ټول عمر موږ تیر کوم را جمعیت تیر کو نور پارټي تیر کو خو چې کله به خبرې دلو او چې کله موږ په شوبات باندې پوهیږو بیا اندازر ته ولا کېدل چې د موږ مشر اغا خو خپل هغه دغه خلکو تابعدار ده نو اغه ورځ نه موږ چې دا نه امید اسلو موږ مشران نه امید اسل نور په زرونو کارکونان نه امید دي خو بل لارې نه سوي چې منا سړی به کوم په درمي جمعیت بګای چې جمعیت علما سره تعلق نه کوم په لبجي خو بهرحال عزتمندو دغه نظام خلاف دا عمران خان رچکسو نور پر چکسل خو چکلا به پر سخت اسلامي به اپشي وکړي بعد به به خلکو سره ډیلو کوئی زتمندو دا عمران خان لاول ورځ نه دغه ظلم او د دې نه انصافی کول داسې دی لکه خپل سر چاړې تر زده ول دی ولې نه بده خو دی
نه به د ارامي نه د خپله ګټه سته لکه زه خپله وکیل وم یو سوه سال وشو چې زه خپل وکالت نه وتلی یم ولې پی ټی آی کیسونه دي او موږ روزګار دغه ده کارخانه دار خو موږ یو نه نه داسې مطلب دا ده چې نه زه خو اسلام آباد ته هم دغه روزګار پسې تللی وم نو لهذا زه نن تاسو ته دا وایم چې زه اوس مې دې ته غاړه چیرشله چې کله خان ووایي چې ته بیا کې د دغه عمر بدخانۍ بدقسمتي دا ده چې موږ چې هر سړی الیکشن ته اول درېږي سوچ شاته کوي چې ولې درېږي په کار ده چې ته دې دپاره درېږي چې دا قوم مې پاتې کېږي لګیا ده پسماندګي ده بدامني ده خلق په نشو اسلل خلق په بدعملی اسلل توپک چکم ده هغه موږ خلکو واخیسته قلم یې پرېښو که چیرې دغو کیسو ته ملا تړلی سي دغو کیسو ته مخته کېدلی سي بیا قوم ته وایه چې یاره که خوښه مو وي خو زه در درېږم موږ مجموعي طور باندې سیاستدانان لکه که تاسو وګورو نو د شپېتو کالو راسې دغه مخاندي په مروتو چې لکه مطلب دا ده چې کچیرې پوره وای او میړانه وای په چې او قابلیت وای په چې نو موږ مسلې خو به حل وي نن موږ مروت د جهالت د بدامنۍ انتها چې یو دا بله ورځ پرون لاړه تختي خیل ته یولس کسان په کور کې مړه دا مرګونه دښمنۍ بدۍ سودخورۍ جوارۍ دا دې لیډر حق تا چې خپل خبرې باندې د دیشي بندیز وکي دې بیگوخیلو اتلیس کلی دی او زدا تاسو ته وایي لاړ شو ما نه به په دغو خاورو باندې چوک جواري ونه کی چې چا چې نه ولې دا سیخ مې ول پولیس په خزه ولې دا بیا مې مطلب دا ده چې دوره پریشان ده چې تر څو پورې مو ته بابا ته بګار کړی نه دا دی ای لیډر حق تا دا دی مولی حق هم دا مولی دا کار دا موږ دور ډېرې بدی مروتو دا پینجو کالو چې تیرې کړې امړي ابدام نه اتا روزانه چیرې مو واورېدل چې مولانا انور صاحب یا چې کوم دې جمعیت ملاګانو چیرې چې کردار ادا کړ دا خدای پاک تاسو ته علم درکړی دا تاسو مدرسې لرو جمعتونه لرو چیرې مو جمعتو چې دې دغو ملاګانو د خپلې نه دا مجلس واورېد چې مکه مړی مکه دا خلک یتیمان مکه دا شجې کونډول لکه اصل دی معاشرې خدمت خود دغه ده چې ته په خپلې خاورې باندې امن راولې پرون تختي خیل په لښورې دلو چې سړی ککړا چای راتل مشینې په غاړه ده خو ځکه په غاړه ده چې بدمنی ده څوک هر سړی په جان ډرېږي بل پرون چې زه راغلم ریلی نه ما ورته ویل ما زه تاسو ته وایم چې د ما سره زه اصله شورونه ما په حکومت ادبار نشته چې ما به وزغوري ځان ژغورلو لپاره په خپلې خاورې باندې ما ځان سره توپک اخیستی نو زموږ د وطن بیا سودخورانو ته وګورئ خلکو میلې یې تباه کړې او تاسو واورئ که نه ملا ته په کار دی چې جرأت یې کړی بی دا مذهبی فریضه ده چې خلک د سودخورو نه خلاص کا خلکو ته واز وکړه خطبه وکړه دا سودخواره چې کوم دي په کار وای چې موږ مروتو جنډه کړې وای چې دا دا منحوس خلک دي بیا جوړګر دي بیا د سودخورۍ هم طریقې دي څوک په موټر سایکلو باندې څوک په موټرو باندې دا پې مټې رس خبره دا کوم چې زه د شوک نه ام ان اے سیټ ته نه راغلی خو چې اوس راغلم او حکم مې مړه خان و او هغه ته ما ورته وویل زه که ته په ما باندې کمپین کوې ما ته یې ویل چې د ته سروې راځي ما ته یې ویل لکۍ الکا بغیر د تا څوک نه شي ګټلی نو ته به په لکۍ درېږې نو ما انې بتیس پرېښله لکۍ ته په دې باندې راغله اوس تاسو ته دوه خبرې کوم ګوره زه تاسو موږ یوه وینه ده یو مروت یو زه لاړم ګډ پاکستان چې وښورېدلم هر ځای چې کوم ده
دا نن چې تحریک انصاف ولاړ دا که په خیبر پختونخوا چې دا که په سیند چې ده که بلوچستان چې او چې چېرته هم پنجاب چې همت یې اخیستی ده دا زه په قسمن درته وایم چې په سر مې کپن اچولی وم چې چې راځي خو زه به دا پارټۍ په پښو دروم الحمدلله د خپل هر مروت ته مې یو عزت ر ګټلی ده یو نام مې ګټلی ده دا نام به انشاءالله د پاکستانیانو به تر 500 کالو زیند ونوځي کچیری مروت دا سوچ وکړي ما ته په مقابلې چې کوم امیدوار بلاډ ده مولانا فضل الرحمن صاحب زوی ناصر دا لکوما ناصر دا ایدی ما دی زیلی وسیدون کینا دا واحد میرٹ چه دی چانا ووٹ غواری نو سبا ورتائی زو خدا در تائی کنا چه زدی بی نیو ما پارٹی خدمت کرے دا ما تا تا نام گتھنی دا اما زکاوی زندہ باد خدا دے قوم چدا کم مسئلے دی دا پورا کدنو یا حل کدنو وہ سنی دی چتر چو پورے دا سملا دی نی تڑلے چھ نہ پخاور سود خور من نہ پخاور بدماش من نہ پخاور قبضہ مافیا من نہ پخاور باندې چرسنوش من نہ پخپل خاور باندې پدمنی پیدا کھون کے سڑے من بیا دې ما مخالف مولانا صاحب زوی بتا ترا جی هر مروت ته واورا هر لکی مروت باسی بیٹھا نه یا خټکا وزیرا نو چې ده تا ترا جی نو ده بتا ته چوي چې ما ته ووټ پچرا کا ووټ په دې را کا چې زه په رحمان زوی بس صحیح بل یو خبره نشتا صحیح زه چون کې په رحمان زوی نو ما ته ووټ را کا پدرمان بل زوی ټنګ ته تلا تا کابه ټنګ ونه تورتای چې زه پدرمان زوی ما ته ووټ راکا صحیح بل زوی دی خان چې تورتای چې زه زوی ما ته ووټ راکا دوی ورونه ولر دی چې زه ورونه ما ته راکا وری ورونه ولر دی اته کسانې له کور درولې دی چلور شجر ریزرو شټانو چې ورکړي دی دولس صحیح دادا پاکستان دادا یو منټ نو دا اسلام چې کوم دا دا دې صرف دې تا ورور زولم په لاو کیږي دا نورمال اگن ابسل په دغه مروتو خاوري یو شیر تا ته سړی نه ښکاري دی چې هغه ته دې ورتیلی وای چې چلو جې ما ډلې ملا ته دې مخته یې نه دې ته په شریعت چې او په پښتو چې او په قانون چې څه ورتای دې ته ورتای اقربا پروري اقربا پروري چې ارزي ته دې زوی مې دي ورور مې دي خورار مې دي زوی مې دي ورور مې دي خورج مې دي دغه ته پیدا یې بالکل نو به ان شاء الله نو به زنده باد زنده باد زنده باد نورای صاحب هر سره چینه نو مقابله مو وکړو یو طرف ته به ته چینې یو طرف ته به زه چینا زه په زړه عمر وت پر وغواړو که چیرې په تعلیم در نمخ شې خو تا وګټله که بیا دې قوم رانه تکړه یې خو تا وګټله که بیا په خدماتو باندې تر نمخ شې بیا تا وګټله که بیا چیرې تا سره چې ویژني ما چاته دا نه دي ویلي چې زه دې پلانکي زوی ځکه ووټ راکا زه دا ورته وایم چې زه یې ما ته ووټ راکا زه په خپله خدمت درنه غواړم زنده باد زنده باد زنده باد زنده باد له لحاظه خبره غزنی خیلو خانانو سره ما ذاتی ښه تعلق راغلی ده پرون هم سلیم سیف الله خان صاحب ما حجرې ته تشریف راوړی وو او مطلب دا ده چې په پښتو چې سترګې له سترګو شرمېږي
اوس او دې ډېر قدر کوم دا اوس یو ډرایور ماته خبره وکړه سلام دې فاروق خبره وکړه د چکړه وو دا ریلی چې راتل کنه نو خلک ډېر زیات راغلی وو نو دا کله موټر سایکل تا کله مخشي موټر تا بیا موټر سایکل ته دغه سمې جان رباسه ولې چې به تر ماسکو ستنه نه سیر راځي صحیح نو دا ډرایور زر چکړه غو ویډیو شیر ایشان خان لیدلې وو نو دا وایي چې ماته ایشان خان دم کوي دا کړی فاروق لاړ د مخه تا نو زدا ورته وایي ایشان خان موږ ډېر په مینه په خوځلت په تیزی بودا کمپین چلول غواړو صحیح بدماشي خو موږ د حکومت نه مننه نه به وته پکې کوي دا اول او اخیره خبره ده بیا تاسو وګټلئ چې دې موږ ورکړ ته څوک دمکی ورکی یا به ان شاء الله تر کابل مو به راځو دینه باید زه تاسو ټول ډیر مشکور یم ډیر په مینه مخترالو دې هر مروت چې هر بیٹھنی ډیر بیٹھنی راغلی و خاطک وزیر چې چور خلک آتا درا تنگ تا ایسا خیل ترا گلی و اچار تر کڑی دی یو یو قدم پا ما احسان دا زدورا اخت سڑے نہیں ہیں چه ما تا دا گردائی مرد خانی روزی امنی غاڑی پٹوگان ز دتاسو روڑ دوئی ہیں لگا دغی خبر چستر فلائی ہیں نو میں پر سر بندش کر دیا نمی چکم دا دا زتا استوای ما دا ننجم کې دا او هر جا چې چیرته ما ته کم سړی دریږي زه ما سره ټکی نستا چې زه دې تاسو ته وو شیګړو درات لګ ډیر درتنګ ترات لګ دا مې په ما احسان دا واخره نه خبره په زړه نه درتا کم کچېره خدای ګټ راکړه که چېرې خدای ګټ راکړه نو دا زه دې هر دې لکی مربت کو سدون کی سره دا لبس کوم دا پنجاب جوڑ دی دی تنگ راوڑے نو سگا دا وچا دا مودا خلکو سر دا وسائل نستا نو چری لیڈر دا کار وکو چیز دا اوبو دی خپن کوم تا استعمال که ما انشاءاللہ کدا اوبو استعمال و کدا بدامنی خاتے ماوا خود بازر تمائی ما کا اکومتی مجھنی او کمجھنی ولی چی دا کمالا دو سکھڑی دی انشاءاللہ پاکستان عوام میں 8 فروری تا لیکن کم حکومت کم ریاست او کم دا ٹول نظام رتا پہ ہوا دا دو لک کسان خو کنٹرول کولے سی وی نیسا ویڈ با اوپر چپو کا خو پینجبان دے 10 کروڑ عوام چاکی چی 14 کروڑ عوام اوٹ زوڑ دا 14 کروڑ عوام اغیتا 14 کروڑ عوام ته تا ای چوک نشی رسیدلی چې دا اوټه چغول پټیم د دې مړوند ته لاس واچي نو له ګور کدو دور ترزن و ا تکړه و ا دور ادو کنټرول و نو دا 16 زمینی الیکشن به عمران خان په ګوشي کس جان په نام کټل التا هم ته پیل سلاوی الیکشن کمیشن در سره و ګډ حکومت در سره و ټول ادارې در سره و پولیس در سره و التا عمران خان په تا باندې پزو لیک دیو تا عمران خان په تا باندې پر لیک پتا وکړه او یس 8 فروری ته راجا ارچه دی وکړه چور ظلم جبر بدمشی کیږي غونډګردی کیږي د تانیدار په نام دی وکړه په وردی شه دی وکړه دا حکومت ته نام دی وکړه او بدمشی دی وکړه خو دا بدمشی کچیرې مسلمانان یو او زړه چې دا ګلو چې لا اله الا الله محمد رسول الله دا مرگ دا خاتمه دا دا خدای لاس دا چه کم روخ را چه بلای دا کچی را مرمون دیتا پا لاس چه و بیزتا کول دیتا پا لاس چه و گرد پاکستان چه می چلنگ در کول خو بیزتا کڑا پا دیو ایرکو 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 ایرک
او بیا به در باندې سر پاون کما 8 فروری روانه ده خپل ووټ خپل کاله چې خپل مالی چې سره در نه پات نه سي دا 8 فروری د هر یو مسلمان په کار دا چې دا جذبه چې زبا 8 فروری ته دې ټول ظلم بدل وي تا نه په ووټ کو ذریعہ انشاء الله مور متر اجي مورو کایو امیدوار دغه سمندلس درته وک به شک به وټ مرا کو ډیر مې ربا Thank you.